الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ده هر مؤمن ده پارا، ده هر مسلمان ده پارا، ده ضروري خبر ده چدي مکمل طور د رسول الله صلی الله علیه و سلم په حقوق باندې ځان خبر کی او بیا د حقوق ادا کی. رسول الله صلی الله علیه و سلم دی رسول، دی نبی، دی پیغمبر، دی خاتم النبیین، دی په دې دنیا کې چې د انسانیت د تاریخ دی په دې ټولو انسانانو کې افضل ترین انسان. الله رب العالمین د ده بعثت، د ده راستول د یو ډیر غټ مقصد دپاره کړی دی. هغه دا مقصد دی چې دا انسانان هغه د ظلم، د جهالت، د تاریکیانو سره وباسي، روشنایی ته راولي، ایمان ته راولي، د جهنم د عذابو سه آزاد کی او جنت ته داخل کی. دې د وجه سه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات حقوق دی پر هر مسلمان باندې. په دې حقوقو کې تر ټولو اولنی حق دا دی چې موږ پر نبی علیه السلام باندې ایمان راوړو، د ده تصدیق وکړو، د چې کومې وحي تر موږ پر رارسولي دي، که هغه د قرآن مجید په شکل کې دي یا د احادیث نبویه په شکل کې دي، هغه موږ ومنو او د نبی علیه السلام د خپل ځان دپاره یو نمونه هغه جوړ کړو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نقش قدم مطابق تا موږ دا خپل ژوند تیر کړو. په دې باب کې امام نووي رحمه الله دا باب اشاره دی چې الامر بالمحافظه علی السنه وآدابها، وی دا حکم یا دا باب په دې بیان کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو باندې عمل کول او د دې حکم او د دې سره د دې آداب. په دې باب کې د یو څو آیتونه، یو څو حدیثونه ذکر کړي دي. دا د دې دپاره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو مقام، د هغه منزلت موږ مخته واضح کړي. قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وایي چې تاسو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم څه درکړي نو تاسو هغه واخلئ. په کوم څه چې تاسې امر کړي، د کوم څه حکم چې تاسو ته وکړي، تاسو فورا پر هغه باندې عمل وکړئ. وما نهاكم عنه فانتهوا، د کوم څه چې تاسو منع کړي د هغه څه منع شئ. د دې آیت مزید وضاحت په ابو هريره رضی الله عنه په هغه حدیث کې هم راغلی دی چې هغه صحیحینو کې موجود دی، صحیح بخاری او صحیح مسلم کې. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې اذا امرتکم بامر فاتوا منه ما استطعتم، په کوم څه چې زه تاسو امر کوم نو تاسو حتی الوسع څومره طاقت کېږي، استطاعت مو کېږي، پر هغه باندې عمل وکړئ. وما نهيتكم عنه فاجتنبوه، او د کوم څه چې زه تاسو منع کوم د هغه څه منع شئ. دلته هم دا یو ډېرې باریکي او علمي نقطې ته اشاره ده چې د اوامرو په باب کې الله رب العالمین انسانانو سره دا اساني کړې ده چې د انسان طاقت او استطاعت ته کتلې دي. الله رب العالمین چې کوم عبادات پر موږ باندې فرض کړي دي نو هغه د انسان د استطاعت پورې دي. که څوک یو لمونځ په ولاړې باندې نسي کولای نو په ناستې دي وکړي، او دغسې که یو انسان یو عبادت هغه په اکمل صورت کې نسي کولای د یو مجبوري او د عذر او د بیماري د وجې سه، نو په هغه کې بیا د ده دپاره اسانیانې شریعت هغه مختص کړي دي. خو د نواهیو په باب کې مطلب هغه شي څه چې موږ الله و رسول منع کړي یو، په هغه کې بیا دا مجال نسته، انسان ته اختیار نسته چې یو حرام شی هغه د ده دپاره په هغه باب کې څه اسانی پیدا سوي چې ته که پوره د دې شي څه ځان نسې ساتلی نو ستا دپاره هېڅ حرج نسته که څه ناڅه ته هغه حرمت او حرام شي تا
تنجد سي دوما خبر دادا چې رسول الله صلى الله عليه وسلم كم احاديث نبويه دي داوم د الله رب العالمين د خاص درس وحدي كلا سنه قران مجيد وحيد خود قران مجيد وحي اغ ظاهر دي غدا الله رب العالمين الفاظ دي او اغ د قران مجيد بشكل كي موجود دي رسول الله صلى الله عليه وسلم احاديث كم دي دا الله رب العالمين الفاظ ندي بل كدا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخبلوا الفاظك دا الله رب العالمين وحي مشتا رسولتي قران مجيد كي بسوره النجم كي الله رب العالمين فرماي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى وي رسول الله صلى الله عليه وسلم تسخبركي أغدى دخوا إشات ندي كم أحاديث شدي وإدا دت وحيد الله رب العالمين دخوا سكير نبيا دد دخوا ستاشت بسبان دي أمر راسي أو دسس نهي أو من راسي دي دا وجسة كم جو قورو دا أحاديث دير عظيم أهميتي بإسلام كي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم كلا سنة دا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقام او مرتبه ډیر عظيمه ده دا غسی د نبی عليه السلام د اقوالو د خبرو د احاديث مرتبه او مقام د غونه عظيم دي سورتي آل عمران كي الله رب العالمين فرمایي چې قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم وايه پیغمبر ته دا خلق ته اوه كتيري تاسو د الله رب العالمين سر محبت لري د محبت دعوة كوي نفتبعوني تاسو زما اتعتوك زما اتباوك زما برنخش قدم باندي ولارسي نددي فايدة بسسي يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم الله رب العالمين بس تاسو سر محبتوك او تاسو قناهون بتاسو وبخشي فدي حديثكي پدی آیت کی قرآن مجید پدی آیت کی چاغه په سورتی آل عمران یو دیشم آیت دی پدی کې الله رب العالمین د هغه مسلمان امتحان اخلي چاغه د ایمان دعوه کوي د الله رب العالمین سره د محبت دعوه کوي وای کچیر ستاسو دا دعوه صحیح نو تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر نقش قدم باندې ولاړسي د ده احادیث واخلي د د ژوند د خپل ځان لپاره یو نمونه وګرځوي او د دې فائدې هم الله رب العالمین ذکر کړی دی که چیرې تاسو د نبی علیه السلام پر ټولو احادیثو باندې عمل وکړي نو الله رب العالمین به ستاسو سره محبت وکړي او ستاسو ټوله ګناهونه به تاسو ته وبخشي سورة الأحزاب يوشتم آيات كي الله رب العالمين فرماي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ويقينا ستاسو دفار دا رسول الله صلى الله عليه وسلم بجوان كيو بهترين نمونا دا دا چا دفار دا اغا چا دفار چا اغا پر قيامت باند ايمان لري او دا الله رب العالمين سر دا ملاقات او دا ثواب و اجر اراده لري دغسي بسورة النساء الله رب العالمين فرمايش فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وإزماد استاب ربا دي قسمي دا خطاب چاته دي رسول الله صلى الله عليه وسلم تدي شئ ايه پیغمبر زماد استاب ربا دي قسمي دا خلق اس کل مومنان نسکی در در کم وقت پوری ستا تی حاکم نه جوړ کړی ستا فیصله دی نو منی پس کی په هر هغه شی کی چې دا غب مسله کی د دې اختلاف راغلی او بیا به په دې کې دې اس حرج نه محسوسی او مکمل ستا و فیصله ته غاړه ونیسی او ستا فیصله قبول کی په دې آیت کې هم الله رب العالمين يدير مهم النقطة دي شارك أغدا شد إيمان دي أوشا إيمان در أغ وقت بري يوسوك إيمان نسح سلا ولاي در كم وقت بري رسول الله صلى الله عليه وسلم خبل زاند بارا يو حاكم
او فیصله کن شخصیت و نمانی نبی علیه السلام خوص نسته خود رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث تا بده مکمل غاره نیست غاره با اجدی استسلام با کهی ده نبی علیه السلام احادیث با منی او کدا فیصله ده ده پا حق کی کده ده پا مخالفت کی ده با پرده باندی حس حرج نمحسوسی ده غسی سورة النساء كي نبين زو سمعت كي الله رب العالمين فرمايش فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إيه خلقو كستاسو فما بينس كي اختلاف رالي فيو مسألة كي اختلاف رالي عباداتو كي معاملاتو كي اخلاقياتو كي اعتقاداتو كي فهر مسألة كي نتاسو دا فيسلا بسبب نختموي دا اختلاف تاسو په سبا باندې ختم کی تاسو د الله رب العالمین په کتاب باندې چې قران مجید دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث باندې په دې باندې د خپل فیصله د خپل جګړې خپل اختلافات په دې باندې ختم کی و مختلفتم فيه من شيء فحكمه الى الله دا غسر سورة النساء کې الله رب العالمین فرمایي چې من يطع الرسول فقد اطاع الله ويكم إنسان شد رسول الله صلى الله عليه وسلم إطاعتك داغا اتباعك نقواك دد الله رب العالمين اتباعك وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم إي رسول تشونك صراط مستقيم تهغى لارتا بالكل حق أو دا إسلام أو دا إيمان لارد كم إنسان شد رسول الله صلى الله عليه وسلم بر أحاديث بان دي عمل كي نو دا إنسان صراط مستقيم ترسي هغا لار ترسي چه أغد جنة لارد فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم سورة النون دروش بيتم آياتي چه لرب العالمين فرماي چه أغا كسان دي وبيريج چه اغا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اوامر و دا احادیث سا اغا نمانی دا اغا سا رو گردانی کی دا سس دی و بیریج دا دی سا دی و بیریج چی پر دی باندی با یو فتن راسی یو ازمایش کی با دی واقعی سی او یصیبهم عذاب علیم یا دیتا با یو دیر دردناک عذاب و رسیش پا دی کی دا اللہ رب العالمین دا خواسی یو دمکی دا دا دمکی دا سا دا چه انسانانو تاسو ته چې کوم وخت د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو امر یو حکم یو حدیث ورسیږي نو تاسو فورا پر هغه باندې عمل کوئ که چیرې تاسو د هغه څه اعراض وکړئ د هغه مخالفت وکړئ نو تاسو پر دوو شیانو باندې وبیریږئ یا خو دا چې تاسو په یو فتنه او ازمایش کې واقع سئ د یو غټې فتنې سره به مخامخ سئ یا دا سيد الله رب العالمين دخواس بتاشت سخت عذاب ورسيش واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة سورة أحزاب كي الله رب العالمين فرماي كي أو دا حكم دا رسول الله صلى الله عليه وسلم وزوجاته تدي كي اي دا نبي عليه السلام ببيانو تاسو بخبلو كوروكي دا الله رب العالمين آياتنا دا غو تلاوت كوي أو دا غسي دا حكمت أغو آياس دا حكمت سمراد دلتا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم أحاديث أو سنة ترقيدي دي دا وجسة إمام شافعي رحمه الله أو دا سنور علماء ومحدثين دا خبر الذكر كان دا شيء فذكر الله الكتاب وهو القرآن وإذا الله رب العالمين كم ذكر شدي أغا قرآن مجيد دي وذكر الحكمة أو ده حكمة كم أمر شرا غلي دي بدي آيات كده دي سمراد سدي دي سمراد سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أحاديث أو سنة نبوية دي دي بعد إمام نووي رحمه الله بدي باب كي سوء حديث راوري دي أول حديث دا راوري دي شاغا أبو هريرة رضي الله عنه أغا حديث رواية كريدي فرماي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرماي شدعوني ما تركتكم
فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. وي بريش دي ما در كم وقت ما تاس بريش ياس دي سمت لبدي دعوني يعني اتركوني من كثرة السؤال وإذ ما سديري بشتني مكوي كم تي دا إسلام بنيادي مسائل دي أو كم تي دا إسلام كي عباداتي فرزياتي واجباتي مستحباتي أغزر طول تاس تخبل بيانهم او تاسو ډیر داس پرشتنی مکوي چې دا غو پرشتنی د ونج سره د امت ته نقصان ورسیږي فرضي سوالونه مکوي کله څنګه چې د زن علماء یا زن خلقو دا طریقه دا یا په زن کتابو کې دا فرضي سوالونه کچیر داسي نو بیا به د دې حل سي کچیر داسي وسی مطلب یو واقعي پېښه سوي نه ده او زنی خلق دا غف فرضی شکلونه پا غب سی گرزی بیاوی دا دی حل او جواب دا دی دا دی سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرضی سوالو سا منا کول بیا نبی علیہ السلام وفرمائی لیچ فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم ستاسو سا مخی چکم امتونا حلاک سوال لاغو اسبابو کی او سبب داو چی دی با دیری پرتنی دا خبول نبیانو سا کولی او دی با اختلافات کوله او دی د وجسه رسول الله صلی الله علیه وسلم مرت فرمای چې فاذا نهیتکم عن شیء فاجتنبوه و کوم وخت زست تاسو د یو څه منکم نو دا غسه مکمل پرېز وکي و اذا امرتکم بشیء فاتوا منه ما استطعتم او که یو شی باندې تاسو امر کم چې دا کار وکي نو تاسو هغه کار حسب استطاعت او حسب قدرت برغمان دي عمل وكي دا حديث سي مسلم كي دا حديث موجود دي فدي حديث كيوم ديري فايدي دي اولا فايدة دادا جي اسلام يوم مكمل او شامل دين دي دا قرآن مجيد بشكل كي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا احاديثه بشكل كي او دا يوم مكمل دين دي كلا سنغة جي قرآن مجيد كي الله رب العالمين فرمايش اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا دا غصد وما خبر دادا چه صحابي كرامو رضوان الله عليهم أجمعين ديبا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دي أمر مكمل باس داري كوال ديبا إزافي پشتني نكوالي داس پشتنا بينكوالي چه أغطبا دا دي زررتنو دي دا وجه صحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين دي با يوقت ديتا خوش علي دلش دي وساراس يو بدوي أعرابي راسي أو دا رسول الله صلى الله عليه وسلم سبشتني وكي دي بعد إمام نووي رحمه الله يو بالحديث راوري دي دا عرباض ابن سارية رضي الله عنه حديث دي دي ويش رسول الله صلى الله عليه وسلم يورز مشتا نصيحت وكي ويوعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا صحابي كرام أنت يورز رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة نصيحتي وكي ودا داسي نصيحته شدا دير مؤثرة نصيحته او صحابه کرام و جمهور پزرونو کې د الله خوف د الله بیر رال او جمهور د سترګو سره وشکر روانې سولې موږ وجړل ډیر مو وجړل ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر داسې او نصيحت وکي چې داسې او بیان مشتوکي چې هغه باندې موږ ډیر زیات متاثر سو نو بیا موږ ته فرمایل چې اې د الله رسول داسې معلومې کله چې د دې دنیا سره رخصتېږي نو ته موږ ته وصیت وکړه نو نبی علیه السلام موږ ته وفرمایله چې اوصیکم بتقوى الله زه تاسو په دې باندې تاسو ته زه وصیت کوم تاسو زه په دې باندې امر کوم چې تقوا په ځان کې راولي د الله خوف د الله بیره په ځان کې راولي او والسمع والطاعه وان تامر عليكم عبد او تاسو د خپلو حکمرانانو د خپلو مشرانو اغو اطاعت کوي دا اغو مشری منی کسوم یو مرایی یو غلام اغستاسو مشری
او وانه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا او كسوق زما بعد الله رب العالمين يو چات ژوند ورکړو او دی پات اسول نو تاسو زما بعد ډیر اختلافات ویني په دې امت کې به اختلافات راځي مسلمانان درمنځ به اختلافات راځي نو تاسو په دې حالت کې به تاسو څه کوئ وای فعليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين المهديين په دې حالت کې به تاسو زما پر سنتو باندې زما پر احادیثو باندې مضبوطه کیږي او دغه سي د خلفای راشدینو پر سنت طریقو باندې به تاسو مضبوطی کوي عضوا عليها بالنواجز واياكم ومحدثات الامور والزانون وساتيد بدعات د نوي نوي کاروسه چې هغه په شریعت کې نه وي او هغه کارونه په شریعت کې شامل سوي فان كل بدعه ضلاله ځکه هر بدعت هر نوی کار هر هغه کار چې د هغه ثبوت نه په قرآن کې نه په سنت کې دا ټوله ګمراهي د ضلالت دي دا حدیث سنن ابي داود سنن ترمیزي کې دا حدیث موجود دی امام ترمیزي رحمه الله فرمای چې حدیث حسن صحیح د دې حدیث ډیر زیاتې طرق دي او اسانید دي او دا تقریبا سنن ابي داود ترمیزي سنن ابن ماجه او دغه سي حاکم په خپل کتاب المستدرک او دوست داسې نورو د احادیثو په نورو کتابو کې دا حدیث موجود دی په دې حدیث کې ډیرې زیاتې فائدې پرتې دي اوله فائده دا ده چې د اختلافاتو په وخت کې به مسلمان څه کوي کله خصوصا نن سبا چې موږ وګورو ځینې وخت د علماو او دغسې د خلکو په مابینځ کې اختلافات راځي دا اختلاف په څه باندې ختمیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې دغه د ختمېدو نسخه طریقه موږ ته ښولې ده طریقه دا ده چې موږ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو خواته رجوع کوو که موږ د نبی علیه السلام د احادیثو خواته رجوع وکړو دا صحیح بخاري دا صحیح مسلم او داسې د حدیثو په نورو کتابو باندې موږ عمل وکړو نو زموږ ټولو مسائلو کې به اختلافات ختم سي ځکه د ټولو امت پر دې خبره اتفاق دی چې دا دوه کتابونه چې ستاسو مخ ته پراته دي صحیح بخاري صحیح مسلم په دې کې چې څه احادیث دي دا ټوله صحیح احادیث دي دا قابله عمل احادیث دي د قرآن مجید بعد که د کومو کتابو مرتبه منزلت د صحت په اعتبار باندې هغه دا دوه کتابونه دي دغسې د خلفای راشدینو دا خلفای راشدین څوک دي سلور عظیم جلیل القدر صحابه کرام دي اول ابو بکر الصدیق رضی الله عنه دوام عمر فاروق رضی الله عنه عثمان بن عفان رضی الله عنه علی بن ابی طالب رضی الله عنه د دې ډیرې طریقې دي فیصلې دي د دې فتواوې دي چې هغه د حدیث په کتابو کې موجود دي په هغه باندې موږ او د مسلمانانو مابینځ کې اختلافات هغه ختمیږي او دغسې د ټولو مهم شی د انسان په ژوند کې چې هغه د انسان د ژوند نه چوړ دي هغه تقوا ده دې د وجې صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین چې کوم وخت نبی علیه السلام ته دا وویل چې اذا للرسول ته موږ ته وصیت وکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وصیت ورته وکړي دا یې ورته وفرمایله چې تاسو په خپل ځان کې تقوا راولئ چې په انسان کې تقوا راسي نو دا انسان کامیاب انسان دی دې د وجې الله رب العالمین هم دغه وصیت کړی دی قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې ولقد وصینا الذین اوتوا الکتاب من قبلکم وإیاکم ان اتقوا الله وای ستاسو څخه مخکې چې کوم انسانان راغلي وو او تاسو ته دې امت ته د الله رب العالمین وایي زما وصیت څه دی دغه یو وصیت دی چې تاسو په خپل ځان کې تقوا راولي دغسې په دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدعات څه موږ منع کړي وو فرمایي چې وإیاکم ومحدثات الامور فإن كل بدعة ضلالة بدعت ست ویل کیږي بدعت هر هغه عبادت ته ویل کیږي چې هغه د هغه ثبوت نه په قرآن کې نه په سنت کې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کار کړي نه الله رب العالمین د هغه امر کړي او دا د ځانو څخه خلکو یو عبادت جوړ کړي
نو دې ته بدعت ویل کیږي، او هر بدعت چې دی دا ګمراهي ده، او هر ګمراهي انسان در جهنمه پر رسي. او انسان که دا غواړي چې در جنته پر دې ځان ورسي، نو هغه دې څه وکړي؟ هغه دې پر قرآن مجید او دغه سي د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر صحیح احادیثو باندې عمل وکړي، په دې باندې جنت ته رسېدلی سي. الله رب العالمین صدا دعا ده چې موږ ته هغه اسلام هغه ایمان را نصیب کړي چې هغه موږ در جنته پورې ورسي. هذا وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.